السلام علیکم. زم تاسو روز تاسو قرباب سره لی امید کوم چې تاسو به روز جوړې په الیکټریک اینڈ بزنس 24 چینل کې تاسو ته خیر له هر کله وایو ان شاء الله په نن ویډیو کې به مونږه چائنہ هیټر ریپیرنگ باره کې انفارمیشن شیر کوو چې آیا چائنہ هیټر خراب شي نو په څه طریقه باندې بیا دوباره ریپیر کیږي. نو راځئ چې وګورو. دا مون سره یو هیټر دی. د دې دواړه د دې یو راډ مات شوی دی او بل راډ پکې موجود دی خو هغه هم کار نه کوي. نو راځئ چې اوس دا کولاوو او ریپیر کوو یې. دا ټول نه مخکې موږ دې نه دا سټینډ کولاو کړو. د هغې نه بعد دا موږ مکمل کولاو کړو. نوټونه پې ډېر زیات دي نو ټایم به پې لګي. بټن به کولاو کړو او دا هیټر کولاو کړو. دا تاسو وګورئ دا د دې د کولاوېدو طریقه وه. اوس دا تاسو وګورئ دا دې سپرنګ کټ شوی دی. دا به څه په طریقه باندې د دې نه بهر کړو او د دې دواړه راډونه چونکې مکمل خراب دي نو دې ته مونږ دواړه راډونه چینج کړو. نو دا مونږ سره نیو راډونه دي دوه. نو دا یو 400 واټ دی، دا هم 400 واټ دی، دواړه 800 واټ دي. نو دا اوس موږ په دې کې ولګو. دا به اوس موږ په دې کې ولګو. دا به ښه په طریقه باندې دې سره ولګو. د دې په لګېدو کې ډېر زیات احتیات پکار دی. دا باریک شیشه ده او باریک سپرنګ دی. نو دا
خرابېدو چانس یې ډېر زیات وي. دا مونږ یو راډ ته یو سایډ ته کنکشن وکړو. جوائنٹ لګېدو نه بعد مونږ اصلي واچو. هغې نه بعد به مونږ د بل راډ مونږ کنکشن وکړو. دا به ښه صحیح ټایټ کړو. دا اضافي تار به ترې کټ کړو. د دې نه بعد زموږ یو طرف ته د دې کنکشن برابر شو. دا به اوس دې کې ولګو. په دې کې مونږ دواړه راډونه فټ کړو. هغې نه بعد اوس مونږ دویم سایډ ته کنکشن کوو. نو کنکشن کې ښه احتیاط پکار دی. د باډۍ سره تارونه ونه لګي. یو راډ ته کنکشن وشو. دا د دویم راډ کنکشن دی. دا زموږ دواړو راډونو ته کنکشن وشو. نو د دې نه بعد یې دې کې فټ کوو. اوس یې اول چک کوو چې کار کوي او که نه. کار کوي. باریک بدلې ته کوو. دا دواړه راډونه کار کوي. اوس په دې نه بعد به فټینګ وکړو.
اوس په دې باندې نټونه ولګو. په احتیات باندې به پرې ټولو نټونه ولګو. دې طریقه غوڼ نټونه فټ کړو. د دې نه بعد به پې دا په طریقه باندې ولګو. د دې نه بعد به مونږ دې ته دا کور ولګو په احتیات باندې، او دا یې بټن ده. دا به په طریقه باندې په دې کې کلک کړو. زموږ هیټر مکمل تیار دی. اوس یې چیک کوو چې آیا کار کوي او که نه. دا د یو راډ شو. دا د دویم راډ شو. دواړه راډونه یې ښه پرفیکټ کار کوي. امید کوو چې تاسو به د چائنہ هیټر د ریپیرنګ باره کې زده کړي وي. ویډیو هم خوښه شوي وي نو ملګرو سره لایک یې کړئ، شیر یې کړئ، ملګرو سره شیر کړئ چې نور ملګرو ته فایده ورسي. زموږ الیکټریک اینډ بزنس 24 چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن بټن ضرور ووهئ چې زموږ د ملګرتیا دغه شان جاري وي.